چې دی د زابر ولایت په لاحصار دی وینه دا دی وینه په ډوډۍ مراسم سم کړی دی دا دی ګوره زه ډوډۍ ته کښېنولی یم په موټر کې د کوفته دا وریجا بیا مو سلمانی ته بیا مو شور برابروم دی بالاخره زوم تیار سو ورته وګورئ زومه دا دی زوم ګرځي ګنې دوه موټر مو ګل پوشه کړي دي بیا زه وروسته در باندې وینم مشکله ورسېده سره ما غونده سره ما غونده دا ځنه کوم اے ولې دې سلام بس مراسم خلاص تاسو خیر سره نونو دا مراسم شروع دي د ډاکټر صاحب السلام علیکم ګران دوستانو یو ځل بیا ښه راغلاست په دې هیله چې ټول به جوړ او روغ یاست او د ژوند شپې ورځې به په خیر در باندې تیریږي نو لکه څنګه چې مې درته ویلي وو چې دوه زیری لرو نو یو زیری خو زما د واده و نو هغه خو مو ولیدی تاسو چې واده بیخي په خیر تیر شو نو نن دا دی بالاخره د ډاکټر صاحب د واده ورځ هم رارسېدلې ده نو تر هر څه د مخه راغلی یو نن د ډاکټر صاحب د واده ورځ ده نو دلې خو داسې مراسم دي چې ناوې ته د غرمې د خوا ډوډۍ ورکوي دا د ناوې د خوا خپلوان دا کلیوال دغو ته نو اوس موږ د ډاکټر صاحب دی کلیوالو ته ډوډۍ راوړې د دې ته ډوډۍ ورکوو نو د افلاد د دغه ځای شروع کوو ټوله مراسم در باندې وینو د خیر سره نو دا چې دا د زابل ولایت د سیانک سیمه ده او وخت دی ټیک 12 بجې نو تاسو راځئ افلاد راسره تعقیب کړئ دا چې دی د زابل ولایت په لاحصار دی وینې او دا چې ده د سیانک سیمه ده دا مکتب دی او په دا سرای کې ډوډۍ ورکوو دلته دا دی وینې د ډوډۍ مراسم سم کړی دی ډوډۍ ورشروع کوو خانزاد دی نجیبه ویلکم خانزاده څنګه یې راغلی ووایي زما په خدمت ښه یې ایسي ښه زما کار خو معلوم دی او صحیح ده راځئ بسم الله کوي د خیره سره دا دی ګوره زه ډوډۍ ته کښېنولی یم په موټر کې دننه خانزاده پرچه دې ورسره کښېښوه اوس نو بنا چې در اخلمه ما څه کوې زه به دلته خپله کرار کښېنم د ډوډۍ شروع ده نه راغلي دي ما خو وینیم نه دا دې نو خپلې ودان موږ ته هم ډوډۍ راکړه لا ته موږ دې ناشې ډوډۍ خور سلام بسم الله الرحمن الرحیم د کوفته دا وریجا د نجیب د ورور واده دې پیاده دانش واو الله ته دا خوند وکړي خوندور راغور ماو بس دا دې د خیر سره ډوډۍ ش پر چې بیا بیا روانه ده نو ماشاءالله دغه مو وزر کړي دي نور مېلمانه نجیب د ګولیا سره دی کات سي ولې تا وا سرګم دی وښ کې پروبه کړې تا را ولې د بچا دا دی ډاکټر صاحب مبارک مبارک دا دی ډاکټر صاحب به را روان کړی دی د خیره اوس یې د ښکوم اوس یې دغه ته بیا مو سلمانی ته بیا مو شور برابروم د خیره سره او زوم شو سره برابروم بالا نو اورا تیاریږي او بس تا غم دیني کته نه کار به ډیر خراب دی مناسبات او یا آماده کو یا توزیع کو یا د واده کوم مراسم مطلب زبر ډیرم ستړی وم هم کار ډیر څه کټ واټو بس تا برکت یو د بل هم کاری مهم دی ډیر من خدا کو دوه کار د مست بل بس بجو ولا کده بل چا واده ته اراده ای او په دې کار به تاسو په یوه ځای نه منظم کوی چې هغه طریقه بس نو دا کیسه نه دی مهم کار سره په خیر سي دغه مهم دي نو ما او ډاکټر صاحب او نرس صاحب مامونه به وکړو د خیر سره بیا به ستاسو سره وروسته خبرې کوي نو تاسو صرف لاګ را سره تعقیب کوي دا دی بالاخره زوم تیار سو ورته وګورئ زومه څنګه یې والله بس دا یو زوم خو ما تیار کوي خبرې دوی د ډاکټر صاحب دی ودونه دوه دي دوه ورونه دي ډاکټر صاحب دی
مشر ډاکټر صاحب دی او کشر یا بل ورور دی نو دوا ودونه زمر لغاړې دي مصروفیتونه یو څه زیات دي نو اوس مې ډاکټر صاحب سره تیار کړی هغه بل ورور چې دی هغه د نورو ملګرو سره دی او دی خو نو زما په ذمه و نو زه لاړم کالیمې بدل کړو مخکې به تاسو فکر سوی ما سپین کالی اغوستي وو اما مې وکړی ځان سره بدل کړی دی نو تقریبا وخت دی په بالا درې بجې نو موږ باید بالا حرکت وکړو ځکه دوه ودونه دي دوې وراوي دي چې هغه موږ سره اماده کوو بیا موټران ته راخیژو بیا یو منظره ورکوو نو وخت نیسي نو بس تاسو بلاک تعقیب کوئ یو یو شاخ به زه در سره نیسمه نو کیدای شي دغه ویډیو زما تر ویډیو خوندوره وي په خاطر د دې چې زه فارغه نه وم په هغه وارې او بل څوک داسې څوک خاص ونه نو د دې به دا به ښایسته بلاګ درته جوړ کړم نو تاسو یې راسره تعقیب کوئ څنګه ډاکټر صاحب بس خدای دې وکړي مراسم ښه په خیر او بیا هم ستا لخوا ستا د کلیپ ته ډېره ډېره مقصد د ډاکټر صاحب مسؤلیتونه په سر کې نوي پیسه د ما ورکم کړي وو نور دی بس والا باید د دې خوشحالي د مراسمو څخه خوند واخلي او نور ډوډۍ و مسؤلیت موږ ته راپرېږدي مقصد د باندې هوا ډېره خرابه وه نو زه راغلم د اغا جان سره کښېنستم اغا جانه څنګه په خیر یې ډېره ده یو خو دوړې دي بل دا ځای یو څه دوړه لري بیخی په مشکل کې څه یو دوړه لري بل دا ځای هم چې دوړه لري موږ ځینې پوه چې ډاکټر صاحب د باندې دی زما موټر وینې یا دا رکن کیسه ده دا خو دا بل موټر دی دا بې زوم ګرځي چیرې یې کاري صاحب جوړ په خیر دکان واده ته راغلی یو بس دکان دی بعد فاله کړې واقعا جان داغ دیا دخیر سره موجا مرکت وکی دا زوم دا کور چخه دا ناوی دا کور پر لور باندی موجو دخیر سره دوی ناوی دی اولا ناوی راپورته کنو که داری و دا و بیازی انشالله ورست در تواب زی داکتر صاحب دا که دا ورور دا نو تاسو راځئ د افغانستان مراسم او خصوصا بیا د زابر ولایت د ناوی د راوړلو مراسم را سره وګورئ ایو موټر به وینئ دوه موټر هم ګلپوشه کړي دي بیا زه وروسته در باندې وینم دا ځینې یاران خو نو په ورا کې یو څه تیز بې نظمي کوي دا کیسې بیا زما ګر سره خوښې نه دي خانزاد دا د خانزاد هم را سره دی خانزاد وینې چکر د واده ده و د بل واده به دې په خپل واده ور په غم کې د مشکرا ورشي دا کوټه کې ناش موږ یا پر سیرا ما غوند پر سیرا ما غوند دا سید دای به ورو ته د دلونګي سید ورو ته دا ورکه ډاکټر صاحب زر پیرانی ستا کی پیرانی کیستا دا مو ټول دي د زوم صدری واغم نه یو خلی راکنه جب جانا خلی راکنه دا پردا خلی ور وته ډار څوک سی ور جانا څنګه کیا چې دغه
بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم هراك هذا فازل پیر آغا خولی خودیم بیخی او مخکی سخی چون دادی کشم با کودا دازا نکو رزا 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 نو بس زاوته دا د زوم پلار دی ډاکټر صاحب د ورور دوره خار خلاص ڈاکٹر صاحب مبارک مبارک کاری صاحب شبا بسم اللہ کاری اور واغم کاری صاحب زا ترا دیو خواستی چا نجیب جان زا بسم اللہ الرحمن الرحیم Парап всего тогда пизда. Сахар пан. Маша, Маша. Маша. Его город ехал? بخي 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 د باندې بکسونه وا شینی ها یان مارک شینی دا پیرا غا دی ها څنګه یاس څنګه یو دا دی ډاکټر صاحب مراسم هم خلاص شو تاسو ولې دل شپه خیر سره نو نو حرکت کوو د کور طرف ته ډاکټر صاحب یو ځل دی بیا مبارک نو نو بس دا دی ما مبارک نو ګور شو د کالو د ټول شان دی مبارک سره ډاکټر صاحب ډیر دی مبارک ډاکټر صاحب بس الله دې زوی خاون و امين کې و امين کې تر ټول شد وا تر ټول شد وا کاری صاحب بر کور الله دې زوی خاون کې سالي اولاد وو بالکل په دا کې ډاکټر صاحب د ورور موټر دی ورور دی او په دا کې ډاکټر صاحب دی د موټر سي ټول غلاش کولې دي دا تازه لري وش کولا یا ذکر دلته چیشکه ها چیشکه سلام وکه سلام وکه دا دي د واده مراسم شروع دي د ډاکټر صاحب دانیشا یو سلاس خو پورته کا و دا غره کا I don't know.
يا جان ماني وين اخ اخ اخ